سورت قدر مکی سورت نزولن 25 نمبر دے سورت عباسہ پس نازل شہر دے اور ترتیباً 97 نمبر دے سورت علق پسی لگولے شہر دے رب دو سورت مکی سرا مکی سورت کی ترغیب القرآن ہو نبودی سورت کی عظمت دو قرآن بیانو چوگو راگا دغور معمولی کتاب نے غشپا به سور عزت مند شو انتبا می عزت مند شو قرآن بیانو دیو جنی اور پسیو لگو اور دویم رب مکی سورت کی نمبر تین کی چا اللہ بدی عزت مند کی پا قرآن نبودی سورت کی نمونہ دی عزت مند کولو چا غشپا پی اللہ سور عزت مند دکڑی دا چی خیر من الفشار کردے لے امتیادات سورت سورت ممتاز پا بیان دا عظمت دا قرآن پی اونیوی شان سرا دویم سورت ممتاز دے پا بیان دے لیت القدر باندے تفسیری درہم سورت ممتاز دے پا آیت نمبر پانچ تنہ دو ملاک و روح فیہ بید ربی من کلی عمر السلام یہ حتا مات لیل فجر اللہ ادن شان نشتے مقصد دو سورت بیان دے عظمت دے قرآن پا یومی سال ترہ چو قرآن دا کتاب پا کمش پا کے نادر شوئے آئیر سور مرتب بملا و شوان تو کتلا قرآن بیان کے او دا خپل کې تیل وقت ورکی مطبع عزت مند نشی تو انا انزل ناو فی لیلت قدر پیشا کم را لگلے دا قرآن پش پا دا قدر کے لیلت القدر دا پس کی نو بعد خل کوئی دا مختلف میاشتو کرا دی خود دیا ترائی دارا چی دا پروجہ کی نو پروجہ کی بھی ادری اشری رنبا رہے دویم ادری ما لس سر دی سو کوئی پڑنبانے اشرہ کرا اسو کوئی بدوے معاشرہ کے آباد ہوئی چی پدرے مکی بلکہ پدرے مکی زیادہ امکان چی پدرے مکی نبی اسلام نمدہ ثابتی گی چی نبی اسلام ہوئی پدرے پدی اخیری عشرہ کی دائی لیکن داو چکم عشرہ نن نشورو شدہ لدی وجنہ پدی کے اعتقاب خلقی چی خلق بیخی چی دا شپا و تمہا حسیل شی پدی کے بیا زیادہ امکان دار ہے چی پر تا کشبو کی اور اگر مطلب کہ کلش لیتل کل دا میاش دا رمضان دا دیر شم رو دی نو بیا پتا پرو دکی او کلش دا میاش دا اونتی تو رو دی ان بیا دی که دا پجو تو رو دکن اور نبی ارزام ندی خیلی کلش اللہ و تمنی ویلش پلان کئی رو دا خو نبی ارزام زیاد امکان داشان اشاره کی چه او اشتم با نبی اسلام دا کرده او اشتم اشپیبانه امنګ یو شپه په پنځ پیر کې سوال ورو جو څنګه د شپه موږ ته اندازو شو چې په دغه شپه باندې لیلۃ القدر دغه لیلۃ القدر چې په کومه شپه نو هغه شپه کې اوړي نو سړي باندې ښکلې ښکلې واګانې یخې ته به چې نری نری پشم راولېږي اسمان اکه جمی په جمی کې ډېرې یخنی نی نو هغه ورځو کې هغه جمی وه خو ډېر هغه شپه ډېره مزیدار وه او د دې نه خسار نه داده چې نور به مد وي تکه پرختی ډیر راغلی چې پر دین دوه غرنا دا په اتلو سره هغه مدم شي ډیر په کروڑونو باندې پرختی دنیا ته راغلی او چې وفات دین دوه غرنا یې مدم کړی باقی دې واره کې چې مخالف کوئی چارې شي په دې ته پروتي اندا دا اس دې يهوديانو خبرې دي او نه په خلکو خبرې کسی بیا جوړ کې وي یو کور یو ابای ورا پاز نو کټه کولاو نو کټه یو تو تو پر هغه سره وتاړ دا هغه څنګه تا چې سار راو کټه په بر په دغه باندې وای مړو وای دا دغه دا توت په سیده پروته و نو یې نه کټه مو تر پر تر ادا کسی د خلکو موږ ودا ورل چواړو په لیلۃ القدر موږ تراوی کو کنه دا تراوی چې دوه کړه دا تر القدر چې څوک تراوی په دې لسو شپه کې مسلسلو کې ان شاء الله د ماخام نه تر تاره پوری خان د ماخام نه تر تاره پوری خان نو چې تا به کې د ماخام موضوع کو هم دا لیلۃ القدر حاصل کا د ماخوتن چې دیو کوم چې تراوی دیو هغه بیا د شپې پاتې دی په دې ورځو کې او ضروري نه چې ته وپیژنې وی به پکې خامخا یو خو به یې کنه یعنې د الله سره دی شپې چې دی دا مو خرابو لکه مخکې تیر شو کنه چې والفجر واللیل عشر هغه لس شپې نه دي دا خرابو ما په دې کې خامخا د شپې پاتہ لږ لږ عبادت وکړه کټول شپه ویخي او خلک ویخي خو زه دا ویخي موبایل ته تر یوې بجې ویخي نو موبایل ته مې ویخه دا کرو دې چې کوم دا ډاکه په دې کې د الله کتاب تلاوت کوه او دا نبدونه کوه
یو نفر برکه نفر چې روکه دا د زرو میاشتو نفلونه تیار شو په دې کې دوه نفله وکړه مطلب خرابوي ما انا انزلناهو بېشکه موږ رالېږلې دا قرآن کریم فی لیلة القدر په شپه د قدر کې شپه د قدر په شپه د عزت کې دې ته شپه د قدر وایي قدر وایي اندازې ته په دې کې د پوره کال بجټ پیش کېږي فرښتو ته چې کومې فرښتې په هواګانو مقرر یا ته د هواګانو د کال بجټ کوم چې په باران مقرر ته باران کوم چې په روحونو ایستو مقرر یا ته د روحونو ایستو کوم چې نور انقلاباتو باندې نو هغه د پوره کال بجټو ته لکه څنګه چې په دې جون کې بجټ وباسي که نه حکومتونه جون کې وباسي که نه نو دارنګې په دې شپه کې بجټ د پوره کال او قدر عزت هم وایي دې ته شپه د عزت ولې وایي چې په دې کې یو کتاب نادر شوی دی چې هغه د ټولو آسماني کتابونو سردار دی نو دې شپې له الله قدر ورکړی دی دغه کتاب د وجې نه وما ادراکه اسې چې پوه کړه تاله ما لیلة القدر چې څه لوی شان دی د شپې د قدر دلته استفهام راوړو د اظهار د عظمت شان دی د شپې لپاره لیلة القدر شپه د قدر شپه د عزت غوره ده د زرو میاشتو نه یا 83 سال نه د یو شپې عبادت د 83 سال د عبادت مسلسل نه د یو شپې د عبادت غوره برابر نه دي ویلي چې څومره غوره هغه الله ته ما یو په لس غوره یو په سل غوره یو په زر غوره ده الله ته په ده تنزل ملائکتو راکوزېږي فرښتې او جبرئیل امین جبرئیل امین ولې خاص کړه دغه قرآن راوړی دی کنه هندې کوم فرښتو کې شامل دی راکوزېږي فرښتې زمکه تا او جبرئیل امین په دې کې بے ذرا بے ما حکم تر خپل باندې من کل امرن سلام پاره حکم د سلامتیا باندې هي داشپا وی داشپا حتا تر دې پورې چې راو کوجي سبا تر چې سرتو سبا نه را خطرې د دې شپې عبارت چې کوم دی که یو رک کدور کاته یو کړم ډیر به تر کلس یو کړم به تر مقصد د صورت و د قران کریم عظمت بیانول په مثال تر جوړ غشپه به دور عزت مند شه نو مسلمان ته به عزت مند کی کم کور کې قران به نه غو عزت مند کی کنا نو کم بچی جو ته قران ته نه به عزت مند کی کنا سر نو مطلب دا ترغیب ورکو قران ته چې ګور په دې باندې شپه عزت مند شه تا بچې به عزت مند شه به عزت مند